دا شنه مرچکینی ډیر فن کوي خا خټه خو پکې نشته کنه اخو هغه کدوان مدوان دي کده سدي خا تو ګور چې کم سیس پکې نه ته ټولو شو کا کریلې نه ښکاری پکې نو پونه جلا داو ابا دینګل شتاره ښا با دینګل شوی دی دا زنګل شوی غونته دی نو هم بارون نه دی کنه بس د بندو دا خیره د غي د شکل د باران نه پسا ایدی خوشتای دا ته دې پور راغلی ها یکه ما بینډا پکې پرېدا پکې ما بټولې ته دا کا ایدی خو دا ټولې دې طرف ته چې کوم کې جاي یا جدا خبره ده نه نه مو پاتې کو په چې کوم پاتې کړه بکې جشي دې اگلې ته
اغه بیا دا کیږي نه دې کې دا شنه ټماټر نه دي زم دا پکیم لگوا چوا بینډو کې شنه ټماټر پرې کې تړل کې کنا ته خپل خوندې شنه ټماټر او شنه مرچکی دې ډډي تیار ډډي تری اچ وبو نه وینم ما به شرم دا کړو وبو پکې ولړې دي ايدغه انا بس دې د دې طرف او چې پاتې نه نشي نو لول بینډا ختمه کړو باتینګل او بات کیشي ها باتینګل بیا وسل لو کوته او سود درې سلو شنه ټماټر داکا یره سبزی تاسو ډیر کړلې وا خو سب کالې سه برکت نو دا څه خاصه هر کال کې بس بیا ګوري بس هغه مزه دا بینډا ډیر خواري وزاره کوته نه دي ها ها شته د بلا شی دی به ما ته خاري داري ایا غستا مخامخ ته وینډا دا دغه دا شاتري او پاتې کړه ایا غ ما کوی ته ګوراغه دی په تینګلو طرف ته وینډا پکې دا زه ولا ګورم ته یو لاندې ویخ کې دا دغه لاندې ویخ کې وګوره دغه دغه سره لاندې ویخ کې یو وړه ده خو زه خیر دی اخوی مخه مخه دغه دا ټوی لرګه ها داشنه ټماټر ته اوسو واچو پکې د چې بینډو سره فری کې نه دی دا خوندې خې سو و مې ته غیا مې او شو نه برکت لړو اغه مخه مخه غټه بینډا چې مخه مخه بره ولړه دا ټولې دا کا اغه طرف تشته دا کدو او دا غو کدا سو دا خو کې دي مخامخ دا دغه بینډو شو کوه کې چې خونه ورشو په سیاغه مخامخ بلا شی دي دا ډیر زبردست څه دوم نه خولې تازه سبزی چی کنه او هو دا دی خو خټه ده یار او لکه خټه خټه دا بادرنګ دی والا دا خوشبو والا بادرنګ دی ولکه دا خټه دا دا خو خټي دي خخيږي پکې سړې تاسو تور بادرنګ نه کرل دا خو ملکی غون طریقه نه تور جدا تو خمی آغا هاي باغا سي سي سيز ده
مرچکی خو واړه دی راته کاری نه نه ته به خدا وړه چې بینډه وړه نو بیا پرې ده وړه بینډه دا کې دی ها نه یې ګوري یو داتا سوګل تا ته خیمل تک یو دري پاتې شوې یو داتا یو هغه ده کړه دا خو فعلا سونو پاره غي کلا دا خبره چې دا نه شو کاوه ای دا دې خو دې طرف ته دا خدا وړه یو دل دور دل تک یاده ده ها زلک مرچکی دی سودا کا کنا بیا بدینګړو پیزو دا کی نشته بدرنګ مدرنګ دا بینډا کی جره دا لاندې زړه ها دا به تو کوم شي تو ولک مرچکی کا پکې وسوي دا دنو دا لک وړا کچا زیاته مزه کوي بینډا شي کوړی یو واخله چې پخې شي نو سبزی خوړه ټیم سره نه پخې مونن ما سپخین به پخا کی کنه ډیر خون بو کی کنه سبزی کو چې دا شنه مرچ کی پکې واچی دای دا ودار ولا یې کوم دې شو دا ری ګو دا دا اصل کې نه دا ای دا دې ته ودا دا نری مرچ کی شو شو خو شو کوم چې کچنی نو یا ترخه دی کنه دی خور دی کاه دی ورګه ها دا مې بیګم خو دی ها بیګم چې نور دا غړ غړ ټکو دی گشتانا نه دی اصل کې نه رنگ یو شان دی کنه شین بوټه دی ټول نو هیرا شو ګور ها زره کون ته بوټه دور مرچ کې نه ولي دی ہوتا ها نه یو دې کې غړ غړ د سلو پینځري پکې د یاري پوزګاری انده خو چې زه ګورم نو ابل از تصویران کتل بیا سم به ترغلې واړه ګرځي را ګرځي چتا ها ها هغه دا کی چې بوزا ها حالانکه ماته نه کوي دا غړ لکی دورا هغه لګ ډیر دا غره کنه ها مون کرم راغلی نو وی لخت دغه مغه کو چې دی خو زو خو زو مستا اوس کار روزګار شته دی نه عمر عمر تا دے وہ رہو ستا دے ٹائم کے مستی لو نکوڑی مجھے سڑی کرو نہیں نو آ کرنے آخرا کیا بوٹے آگے کشتہ دے سلو رہا دا لرکا دی دغه ته واچو دا وانری دی به وان بکیاڼه خوري خدا ترخی ها باران را تیزی کی ها ها زبلګ پنا واخلم دی ده کی نہ پلاسٹک تاسو ولن کڑے کا سر کڑا ہے کہ باران تیزی کی نو یہ بات انگلو بائیں لگتا گا شاکا نا
بس خیز لامیه ما بس کی حوصله دې بلا نه دا غږ وکړه دا ختم شو که پاتې لا ته ما ته دغه بلاسه کې ده که دا یو ما خو دغه ته خیال نو خلاصه غوسل دا ده نه نه ودرې که دغه به شي یار دا خوندوم ډیر گئی کا تو بودا کا ربار کما نه نه مره بس اصل ربار سے یا میں کوئی سن سارا گئی سے کٹ نہ ربار کو بس سامان دغه سبزی بدا کی پہلے کا ډیر نو رہی نہ بدا کی دا بادرنگ گل گلا سوال والی بس بادرنگ باتنگل پکے پاتی شو لگڑ کنا نو بس ما تو پتہ نہیں ما بس سسری کتل ہاں نو بدی باران بود رہی ہے کریلی او گور پے کچری کریلی ہو بھائی پکے خوش جاتے ہیں گل لگا کتا والی دې ته به یو داسې چپیړه به ورکړي ها او کوم لاندې پکې باندې کم کم ځای کې او پرتی دا خو داسې نه نن نو ته کاری صحیح باران دې نه نه ټیکا پورا اغست را قدم فکر کړې خدا په لاس ټپالا دې کې دا کار دی چې دا سړی ورته ودري چې دا وایي دن چې کوم نن دا د دې د پایو د لوخو یې نن بوې ها کوم را دې دې مې مې له په لښې مراواز نه دامه چې ترېګ ولا ته دا خو شو نه ترې ودرېږي نو دلته کې دا دې ټیم نه پاره چې باران نه ځه سره وته پټ شي مو یې نشته خو له ده او په دې دې مې کې دن نه ګرمي نه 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 هبه سي کومرو کو چته دا دې شي ماشومان سفر وار پتے نہ نہ تو زبردست یہ وہ مکمل سبزی رہا لگا کے جو گھر کا رہو کو ماں ہوئی میں جن سے میں نہ بھائی تو دیکھو پارو جا رہے کہ بیان تھی کرنے جاپانی گاڑے سڑے رسی جاتا نہ نہ ماس پخین سبزی ہے پورا کڑا دا کو تا جوار کلو نو سپو جوار دلیش لیش نسی واو جوار بلیش نہ براو دا کرلی بیسی شوتلم پہ کرلے نا دا واخر خط دی ما کلا شوتل لے گنے نو کم تاسی پہ کو دی پہلا دی پہلا بل شت نے وکو یہ دے کنے ہاں دا بیسا چل کا دی بند ششم کو روتے دے اگر وڑی دی نو جی ششم نن چبا خدا کا جو نگران دی علاج دے علاج یو بل کار پہ نہ کہے 4000 5000 روپے ٹیم دے گا نا نور پرس پہ نہ کرے نور پرس گرم دی گرم نہ رکھ کی مت دیر دے گران تھورا دے کرلی میں دا دین ارزان دی 9000 روپے ٹیم دے گا ادا سولر ہے ادا سولر ہے اور خو دا دا مقام دا کلو نہ شرشم دے اگر سپین گوڑی نہیں شمی پشان تیل اوریجنل تیل کر خو دا دے مخال دے نہ شرشم کم ٹیمی دا کم موسمی او سرجی نہیں نہ دے سرجی کنا نو سدی اسو کی بیکل کنا ہاں دا بل میں غنم ہم کر لیں بیا ہم نہ چھو کر لے نو غنم چھو کر بیا نہ کر لیں کی بیا ٹیم ولڑ شی دا بیا ٹیم دا کی لچھا
نه نو چې دا شیتا شو کرے نو دا بس ساګ غندلم کوي غندلی به کوي خو کې غندلی کوي خو کوي با زبست ټیک تا نه بده لشه زر په باندې خرچي شل دې زر په باندې خرچي خریدې ټول پټه به خرڅ کړي ټول پټه به خرڅ کړي ها نو بیا به دوباره چېو کی نو بیا داسې داسې ګوچې چې دا یو سر کې غندل ته ماته غنلم به نو دا ګوچې شي بیا ها نو یو بس بیا چې مشه اخر کې توغم کوي اخر کې دانه وکي چې دانه وکي چې غانه له وسی کنه مش په ګټلش ته غول وکي ها نو ور دې خوري غول دی پاره نو دلته خپل غانه تا هاو کنه بلا شي زموږ نور پر سره نو ما خو بیر مړ نور تاسو خو نور تاسو ګرم دی چې موږ وخل کنه نو پچا بدل تلم برو خطا پچا بجب په خط وره په اړه کې د خوراک نه دین ور پرس نور پاز د جیم شیر ها نو د دې راځي کوم توبه سینا بزان له کور کې دا کې خراب لا خا خرسول لنا سره خرسول سب کی سره کنه دا خو یخی کنه یخ شرشم غلا یخ سه د جسم لپاره هغه هغه شرشم نه کنه شرشم تیل نه سر ولا دا نه خا غوړی دی غوړی اوریجنل غوړی تاسو څنګه شرشم دی غوړی دی وزي زه کوم تیل دی وزي تک سپین تیل دی وزي ها دا دا تیل دی بس د غوړو دا تیل ها تک سپین یار دا پیری بدا خبرم صحیح دا زیرا شی ٹرائی کی یو بچن دا اس مکان ویشی یو بدا اس مکان ویشی ہر وقت پی غنم کرو کنا نو چے پکے بتا بس زان بدل کے غندلے دا کو دا نہ نہ خو چ می زان کو تے نہ پیو ہر وقت پنڈول شاہ ہے دا خر سرم پچا کنا چے خر سیم شی کنا نو مون تے دا یار 200 دا خپل دا مون تے پنڈول باندھو تور سکال چرے نو بس یرا حالات دس تیر سو جما بینڈا مینڈا نو بازار کی دور واغس تے اور ما تا خوش بینڈا رو چے کم دسن دے دل تن خو سو دت لنا نت لگنا نن تا سو پتہ بادی قسم مسئلہ واسطے پا بادی بندی پا بادی مونگا پا نو لان جو کے کی اور ٹریننگ بل ٹریننگ نو بس دے دے روزگاروں نہ شم کنا جو خوش نہیں نیم درگلی کنا درگلی خونیم کنا ہم سکال دس تیر چھکنا اور اس کل موز گو تو یت چنی لسن تے بدو نا خبر وقت در خلاص سکال زنی موز گر چھوے سکال اور گوری داز ما خوش نے دوری پیر درلم کنی خودی تا سو موز گر نہ زو موز گر نو اچھا باد جنورے کے ٹریننگ ہو بیا جون کی شو بیا ورک شاپ جوڑی دو دی بینڈو ما خال دے ما سلام میاشتا ہاں چم کر لی دوری پیر می دللی دوری سرو پیر می دللی ساتنی نو نو بس زغه بیا دغه نشه کنه سبزانه وی صحیح شو کنه نغه بیا غشن کیم نه کنه بس مسلم می نو بس غاج مسلم می انې چا دغه خصمانه وکړه نه چا خور وکړه نه چا سپری وکړه پروسه کار وکړو بالکل نه بي اچھا کار وکړه بیا هم جن نه سم نه څه کار وکړه تاسو سره کړلی خو هغه څه ټیم نه وکړه اور کني ما ته یاد دی 13 روز جب پوره ګرمه کې ما صرف بینډا یوز کړې و ها ا دې په لګور دالونه دا زونه نه ټول ګرمي کنه نه واخه دالونه سبزی پکې درمیان کې بلنګي زور کړو کنه چې دی بیا جن نه کوسو نه کوته کړو واته به کړو چې مونږ خود درلو شو نو نو یو خطری هغه طریق کړی یقین په خدای کې وو مړ دی بجن نه سوی ها طریق خو نیل ته بازار نو کې نه دلته هغه یو کومانډا کې هم ځنه مينم تاره او غدنی ها واه ا پری پری شي داس چې ما یاد دی ما ته یاد دی تاره جن نه سوی دم نه هغه د بدرنګ نجات خو لسیز دی کوم نه خو دی بجن نه سوی چې یخه کې کنه ډیر خو لسیز دی یار نو بس هغه بدی جن نه سوی دا کوم چې دا تری ولې په د کنه کې دا دوم نه زیات غاډې ولړی تری خو ما چې ته ونلې دی پایې کې سر د سر حد او یخشې خدا به نیل تی ونی کنا نه دا به یی نه زکه باندې راځي لکه دا کوي ته څه کوي کنا بس کیو اوس بار خو دې کنا ودرې ته راځه ته لکه کلا شوما کنا دې با تینګړو کې کله ډېر سره وته لا دا بدرنګ کې واچو کله ست باتینګل پکې نور چتر وتل تو ګور جستا پکې وچو بدرنګ ته موشو چې تور هم نه کړلې ها تور ډېر یخ سیس ده کنه ها
تو غره سلو پینځش پک باد ک بادرنګ پک پیدا شو زګه دا پاتې شین بدا کیږي کی بیا کنا تو کم شي هغه تو کم شي بیا هغه ګزلی غټ شي هغه بیا د خوراک نی دغه ده کنه خو په کې ځیلان دی دا خو پسته خاوره د باران چې پوه شي بیا چې ټینګېږي دا هر هر پکې پخپله راوختله دا به تخم پاتې شوی چې ته لږ ډېر نو هغه تخم به لږ لږ پکې زه پرېږده او بس که نه پکې نو دا چې شینې پکې وګورې ټولې پاڼې واړه نو ایک واخم راغتلی دنیا نو دی ما تاسو هغه سپری کړو مونږ هغه سپری کاو کنه دا واخه به ختم کړو ها اوس خدا زړه شو سبزی کنه دا ختمې دوکه دا بنده چې وږي شي شکل بارونه پیوشن یو پور دو نورو کی بس بیا ختم شي الیزا خدیجا خو خوخې ډېره نو دا دغه دی کنه هغه تور نی دا چې دا ترخه یې هغه تور ترخه نی بس د دا لږ چې سپین کې اوبې مږې دا سر وله ومږې نو بیا ټیک شي بس کی